د ننګرهار د ولی ویان اتاوله خوګیانی ویل ملي امنیت ځواکونه د بیت الله په نوم کس سره په یو کورلا موټر کې ځای پر ځای شوي شاوخوا 300 کیلوګرامه نشه توکي نیولي چې پکې 295 چکۍ چرس څلور اتیا لوی او 340 وړې چکۍ پین شامل دي. د ملي امنیت زړورو منصوبینو د شینوارو ولسوالۍ په 28 ویلې سیمه کې د بیت الله په نوم یو قاچاقبر سره په یو کورلا موټر کې شاوخوا 300 کیلوګرامه نشه توکي چې غوښتلي دور بابا او ځینو سیمو ته ولېږدوي دا نیولې دي. همداراز د ملي امنیت منصوبینو په تېره اونۍ کې یو تن د انسان تښتونکو له منګولو هم په نیم ساعت کې ژغورلی دی او خپلې کورنۍ ته سپارلی. د دې تر څنګ 30 تنه د بېلابېلو ترهګریزو قضیو چې په هغې کې چسپکي مېرمنۍ ښودل او نورې ترهګریزې کړنې ترسره کولې دا هم نیول شوي دي او د قانون منګولو ته سپارل شوي دي. هغه زیاته کړه د ملي امنیت ځواکونو همداراز په تېره اونۍ کې د ترهګریزو فعالیتونو په تور د 30 تنو په نیولو سره د لسګونو پیښو مخنیوی کړی. یو تن یې د انسان تښتونکو له منګولو ژغورلی او په نازیانو ولسوالۍ کې دوه ځانمرګي بریدګر موخې ته تر رسېدو وړاندې وژلي دي.